الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. عزت مند اورونو مخکنی درس کی دا خبر امنگ وکا چ انسان کمزور رے اللہ رب العالمین ضعیف کمزوری پیدا کڑے دا جدنا خام خا غلطیاں کی گی لگا حدیث دا سنن ترمذی حسن روایت تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کل بنی آدم خطأ خیر الخطائین التوابون. ہر بنی آدم نہ ڈیری غلطیاں نے کی گی ہر بنی آدم نہ ڈیری خطایا نے کی گی لیکن بہترین خطا کار حاغ دی التوابون چ اللہ تعالی جو کہی توبہ اباسی دا بہترین کس دی. رضی حدیث نہ دے خبری وضاحت تو شو چ ہر بنی آدم نہ غلطیاں نے کی گی آدم علیہ الصلوۃ والسلام چ اللہ رب العالمین پخبر لاس بنی پیدا کھڑی ہو اللہ رب العالمین سنگ پیدا کئی شپیت لاس عربیت کے ذرا ورتوئی ذرا اور پختو کی گز یا لاس ورتوئی شپیت لاس گز ادا دعا لئی ہو پا اول مرحلہ کی اللہ پیدا کئی دمرا گٹھو نو آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا دماغ بہ سمرا گٹو سر بہ سونا گٹو زڑ بہ سمرا گٹو اللہ پخبل اللہ سن بانی پیدا کھڑے ہو بے اللہ رب العالمین پاگ کے روح پکڑا خپل دا طرف نہ رب العالمین بے آگ جنت تا داخل کا اسے دئی پہ جنت کی دا ملائکو سر اسے دئی جنت سم معمولی زائی نہ دئی جنت دیر قیمتی زائی دی حل تا شیطان تو ککھ حالانکہ پاگا دور کی دا شیطان تجربہ دمرا نو شیطانت کی شیطان دمرا مہارت ندر ہو دی ابتدائی مراحل و دا شیطان دا شیطان دا دشمنی دا انسانانو سرا پدی ابتدائی مراحلو کی آدم علیہ الصلوۃ والسلام پشان تے انسان تے دوکا ورکا نمنگو تاستو خوب طریقی اولا سرا دوکا رکا ولیشی معیزت مندو دا گناہ دا چانا کیدل دا با دیر یو تاجبی نگنو دا ہر چانا گناہ کیدیش انسان دیر کمزور ہی دی بلکہ تاجبی با دا خبر گنو تاجب با دے خبر کو جدا سڑائی ولی اللہ رب العالمین تا رجون کی ولی توبہ نو باسی معیزت مند اورنو دا مومن صفت با دائی چا اللہ رب العالمین تا با ہمیشہ توبہ و باسی مومن با مایوس نوی مومن با نا امید نہیں دا اللہ رب العالمین تا رحمتون اونا مومن با پر امید اوی اللہ رب العالمین تا با امید لری دا اللہ نبا یریگی دا اللہ لیری فوجبت توبہ و باسی او دا رب العالمین دا رحمتونو او دا جنتونو دا امید فوجبت توبہ و باسی دا وجہ دا نا امیدی و مایوسی دا کافر صفت دی دا مومن صفت توبہ دا کافر و پاکر اللہ فرمائی انہو لا ییأس من روح اللہ الا القوم الكافرون نما یوسکی گی دا اللہ رب العالمین دا خاص و رحمتونو مگر کافر ومن يقنط من رحمة ربه الى الضالون نن امید کی گی اللہ رب العالمین دا رحمتون نو مگر گمراہان اسڑی جی کامل گمرہی تو رسی گی آغا بیا دا اللہ رب العالمین دا رحمتون نو مایوس کی گی مومن بہ ہمیشہ پر بی گئی دا وجہ قرآن کریم کی اللہ رب العالمین دا ایمان والا اونا مطالبہ دا توبہ کھڑے رہا یا ایو الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا اللہ فرمائے اے ایمان والاو اللہ رب العالمین تا توبہ و باسی توبہ نصوحا دا اخلاص توبہ اللہ توبہ باسی بل آیت سورة النور آیت نمبر یو دیرش کہ اللہ فرمائے و توبوا الی اللہ جميعا ایوہ المؤمنون لعلکم تفلحون توبہ و باسی اللہ تا تول اے ایمان والاو تدید پارج تاسو کامیاب شاہ اللہ رب العالمین قرآن کریم کی دا توبے مطالبہ دا ایمان والا اونا کرے زکر چی ایمان والا دا اللہ پا ذاتی یقین دی چی مالا دمر عظیم ربنا فرمانی وکا دا اگر خبر امی وانا منل او دا اگر رب زمانا ناراض شو کدی رب سزا راکڑا پا دی گناہ بانی سبکا
او کمی توبه و با ویسته د الله رب العالمین ډیر مهربانه دی، توبه رانه قبلوي هم، یوازې قبلول نه، د دې توبه په مقابله کې نور انعامات هم الله رب العالمین راکوي، چې دغه تشریح به ان شاء الله په وروستري درسونو کې وکړو. په دې وجه باندې د مؤمن الله رب العالمین ته همیشه توبه وباسي، مایوسه کیږي نه. عزتمند موږ ته سوچ کول پکار دی چې زموږ په زړه کې د الله رب العالمین د څومره امیدونه دي، د الله څومره عظمت زموږ په زړه کې دی، موږ د خپل د غلطیانو په هکله څومره مهارت لرو، څومره توجه، څومره نظر موږ په خپلو غلطیانو باندې شته. آیا موږ د خپل غلطۍ احساس کولی شو؟ د احساس نه بعد آیا موږ الله رب العالمین ته توبه وباسو کې نه وباسو؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم با اللہ رب العالمین ته توبه ایستا. څومره عظیم شخصیت چې د قیامت پر ورځ ټول انبیاء آدم علیہ الصلوۃ والسلام او د دنیا وروسته څومره پیغمبران دي، دا به ټوله د محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د جنډی د بیرغ لاندې وي. څومره یو عظیم شخصیت په ورځ کې به سل کرتی الله رب العالمین ته توبه ایستل. فرمایل به یا ایها الناس توبوا، اے انسانانو توبه وباسی الله رب العالمین ته. زه محمد صلی الله علیه وسلم په ورځ کې سل کرتی الله رب العالمین ته توبه وباسم. هر کله چې محمد صلی الله علیه وسلم دومره یو عظیم شخصیت د ورځې سل کرتی الله ته توبه ایستل، نو موږ تاسو ته هم پکار ده چې د خپل د غلطیانو د ګناهونو محاسبه وکړو او الله رب العالمین ته رجوع کو په توبه سره. الله رب العالمین محبت ساتھی داغ انسان سره چې الله رب العالمین ته ډیر رجوعګانې کوي، ډیر توبه کوي. الله دې عمل کولو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.